گران مینا والو اوریدونکو دا بیان با تاسو ته زما په چینل بیانات کې ملاویږي. د باقی بیانونو اوریدو دپاره زما چینل وګورئ او سبسکرائب کړئ. اور قرآن کریم علم خلق الاول کی چی قرآن کریم مانا صدا بعد خلق دا خبر ہے چی دا کم سڑے دا قرآن کریم پا مانا نکوئی گی نو ثوابی نشترے چی دا قرآن کریم پا مانا سڑے نکوئی گی او دے تلاوت دا قرآن مجید کوئی دا ثواب کی گی دا خبر غلط دا رشتہ ہوا ہے پا الف لام میم پا مانا سکوئی گی آواز آنا ہے طاہا ددی پا مانا سکوئی گی قاف ددی پا مانا سکوئی گی نون والقلم وما یسطرون دنون پا مانا سکوئی گی کاف ہا یا عین صاد ددی پا مانا سکوئی حامیم عین سین قاف ددی پا مانا سکوئی آیا کو بدلونو کلو بلونو آواز رانا رہے دا وہ دا قرآن کریم آیاتو نے دی کیونکہ وہ سڑے پڑی بانی عقیدہ لری چی دا قرآن پا مانا سنو کوئی گو پا مقصد نرسی نو ثواب نہ ملاوی گی تو دا خبر خطا دا سواری کونی نمدینی منوری جان جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لا اقول الف لام میم حضور السلام فرمائی چیزد آنویم چی الف لام میم یو حرف دے حضور فرمائی زد آنویم چی الف لام میم یو حرف دے حضور مبارک فرمائی زد آنویم چی الف لام میم دا یو حرف نہ دے بل الف حرف حضور فرمائی الف لام حرف دے ولام حرف لام زال حرف دے ومیم حرف میزان حرف دے آقا مولا فرمائیں زم امتی کی ہوئی الف لام میم تو اللہ زمانی امتی لدیش نے کئی ور کئی سونے کئی امان اللہ سے مخ کے راشا مخ کے راشا ماترہ مخا مخ کے نا دیتا پگیلان کینتا کینا پکیتا کینا پکیتا داقا دے سیدے پٹے گا مکا نقارا شکانا بس ایش الف لام میم سرور کونین فرمائی چی الف لام میم یو حرف نے دے الف لس نے کئی لام سوشوی میم نو لس او لس او لس درش نے کئی شوی جو سڑوئی لس نوری گٹم الف لام میم درش نے کئی نوری شوی ٹھیک نا جی چی زر پیرے نیوی سو زر نے کئی شوی آواز رانا دے دل زرنے کئی شوے اس عمران خان اعلان کو چکن سڑے دورت علم لام مین زر کرتے ہوئی سب دل زرنو پیور کون پا ایمان ہوئی دے جمعات نمبر سنبار توزی بیام غیی پادش ہے دے ایمان پر دینو کے بوتے کیے خودے چھ خوک روزانا علم لام مین زر پیرے ہوئی لاغت اب حکومت 30,000 روپے اور گئے اور اشتیار اسے دوروں سے بسوں کا رہتا ہوا ہے بیسا بابا دغه خبره منی پرابلم دی
دا پیسو مسئلہ دا او چی دا اللہ نبی وعدہ کرے دا چی چازر کرتا الف لام میم ہوئی مولا کریم بدیر زرنی کئی ورکھئی غریب زڑے چی چا سرخ کئی 10 روپئی دکلی نواب زڑے چی چا سرخ کئی آواز رانا گئے 10 روپے جامع تبگوری کنا گورنر چی چا سرنی کی کئی 10,000 روپے چی اعلان کئی ٹھیک دے جی چی وزیر آدم بے اسڑی کا پارا اعلان کئی نو دے با پلس ضروبو بس کاری کرنا بخکاری دے بخبزان تو گوری داغے مطابق با اعلان کئی اور بیاشی دا بادشاہان و بادشاہ چالا انعام ور کئی بیاشی دا بادشاہان و بادشاہ کہ رب العالمین دے والشغب انسان سر سمرنی کی کئی نچی سمرہ حغل ہوئی دے دمر احسان و کرم لے دے دبی وجہ نرادی گلوئی آقا مولا فرمائی اولاد ادری عادت پیدا کئی اول ولد محمد رسول اللہ بنور کئی بیادا اہل بیت محبت ور کئی اور درہم قرآن مجید تلاوت من اول ور کئی سلور زین تکتل عبادت دے ظلمو سو زین تا سلور زین تکتل عبادت دے متوجہ ہے آواز رانا گئے سو زین تکتل عبادت تے سلور زین تا یو دا موٹلار مخدجی پنیک نظر سرگوری دا موٹلار مخدجی سور پنیک نظر سرگوری دا تغی نظر قیمت دا مدینی منوری جانا لگر ویلے دے آقا مولا دا مدینی منوری جانا فرمائی چاچی دا مولا پلان مختبنی نظر سرو کتری مولا کریم مزمہ در امتی لتقبل شی حجم رسواب رکئی سمرا ثواب دا قبول شی حجم رسواب یوس کرتی چی دا مور و پلار مختبنی نظر سرو گوری ٹھیک دا جی صحابی دا مدینی منوری دا جانان پر دربار کی عرض کئی یا رسول اللہ یا رسول اللہ یو سڑے اور روزانہ دا موکار مختصل پیری کوئی دسو حج ثواب شو دسلو حج ثواب شو راضی چنن رشتیا ہوا ہے کم بچی سر چھ موبائل وی او مور و پلارو تا مخا مغناس وی نو دے موبائل تا دیر گوری کو مور و پلار تا دیر گوری موبائل تا کتو کی سمرا ثواب دے ہائے ہائے او دا مور پلار مختفہ کتو کی حضور مبارک فرمائی دا قبول شیو حج عمر ثواب دے ذرا جی ماں سر ٹیم نشتا موبائل کا تو دا پارے 24 گھنٹی دی دا موبلار مخ کا تو ٹیم نشتا دے دانو سے لدے پر نصیبی دا عبدالرحمن صدوزی رحمت اللہ تعالی علیہ فرمائی وشکل موسیٰ علیہ السلام دا اللہ جل جلالہ سرناستولو پکوہی تربانی مولا کریم جل جلالہ تا موسیٰ علیہ السلام درخواست گئی کریمہ ما تا
وصیتو کا موسیٰ علیہ السلام رب تا درخواستو کا چماتا وصیتو کا دستو کم مولا کریم تو فرمائل کما رضا کے نمور رضا کا دمور بلار پر رضا کے دما رضا پتدا موسیٰ علیہ السلام پر زندل بانے بیا درخواست کر مولا کریم وصیت راتوں کا مولا کریم تو فرمائل اے دما کریمہ سادمو اور پیزت کی زمائزت دے نہ کرت موسیٰ علیہ السلام رب درخواست کچھ بات وصیت کا مولا کریم تو فرمائے چی زمان دیدار زمان داد دوار جہان خوشحالے چی سمردین دادمو پلار پر دا کی پرتیدی مورو پلار ڈیلوے دولت تیجی نو دا مورو پلار مختفقتو کی دا حج عمر ثواب دے دویم نمبر دا مدینی منوری جانان فرمائی ویدہ حقانی عالم دا اہل سنت و جماعت دا کی دی عالم تجی پرمین من غوری مولا کریم جل جلال استادا کرتل عبادت کر دی اور درہم خبر دادا چی سوکا بت اللہ للعشین اور بحرم شریف کی بلالی اور مولا کریم قربیت اللہ شریف تقوری نظر قتل اللہ عبادت کر دی سلورم قرآن کریم تقتل عبادت دی قرآن کریم رابانوا مولا کائنات علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی کہ کل زبوارم چی رسل خبر حکما کہ کل زبوارم چی زخدے سر خبر ہوری نظم عزت ادرے گم مسکو ما او چی کل زدہ غوارم چی خدے ما سر خبریوں کی کل زدہ غوارم چی رب ما سر خبریوں کی نظر قرآن مجید تلاوت شروع کرنا نو قرآن مجید چی دے دا اللہ کلام دے دا اللہ خبری دی دا دیو جن علماء فرمائی مولا کریم جل جلالو دا کائنات پر نصف خبر خیست کرنے وَإِنْدُلُنُو کائنات اللہ رضی جلال پر نصف خبر خیست کرنے اسمان دنیا اللہ پر سور خیست کرنے ملائک اللہ رضی جلال پر جبریل علیہ السلام خیست کرنے جماعتنا اللہ پر بیت اللہ شریف خیست کرنے جنتنا اللہ پر حوران خیست کرنے تمام اشنے اللہ پر لیلت القدر خیست کرنے تمام اولی اللہ رضی جلال پر جمعت المبارک خیست کرنے تمام میاشت اللہ پر رمضان شریف خیست کرنے تمام اشنے اللہ پر لیلت القدر خیست کرنے تمام کتابنا اللہ پر قرآن خیست کرنے اور تمام پیغمبران اللہ رب جلال مدینی منوری پچانا خیست کرنے داختی دہر شاپگی کی پروتی گنشتہ
غیق کے پروتے قرآن کریم تا ہر شاہ غیق کے پروتے کرنے دے دستا سزا غیق دا قرآن دے خودو قابل ادا رشتیا ہوئے زمونگ دا اللہ سنت دا قرآن دا راغستو قابل دی ستاد استوجی دا قرآن دا لیدو قابل دی ستاد عجب دا قرآن دا ویلو قابل ادا لا سنت پا گناہ لڑلے شیدی سرگی پا گناہ لڑلے شیدی جب پا گناہ لڑلے شیدی اور بیادن قرآن کریم پا غیب کے خورسی نفروتے سبحان اللہ دا خطے دا ہر چاپ پا غیب کے پروتے گنشتہ لائق ندد ہر چاپے دمدین منور جانان فرمائی من جاءه الموت وهو يطلب العلم ليحيي به الإسلام ہر اغشالش مر کر آگے اور پتلب دا علم کی پتلب دا سکی دا علم پتلب کی بشیر آوانشی جی دا دی دینا انگلینڈ تلاڑو کم دے تلاڑو جی آواز رانا گئے انگلینڈ تلاڑو اعلیٰ تعلیم دا پارا کم تعلیم دا پارا چاہ جواب را کر خودے دی دوارا جہانا خیستکی دا کم تعلیم دا پارا کم دے تلاڑو اعلیٰ تعلیم انگلینڈ کے دے کہ اعلیٰ تعلیم پر جماعت کے دے آواز رانا ہے اعلیٰ تعلیم اگر انگریزانوں پر قانون کے اسپیشلائزیشن دے اگر کول دے کہ قرآن دا کول دی قرآن کریم دے لوی علم بلشتا اعلیٰ تعلیم دینا بلشتا آواز رانا ہے یو بشیر این والا ترزیدہ پوری یو کال اغدی کی خرچ کو پڑھنبی کال کے این والا زیدہ پوری الفاظ السال پابٹ سے وطن ویلیشی اغای اولست این والا زیدہ پوری ہوا یا اے بی سی ویلو بانی سمر ثواب دے آواز رانا گئے ثواب پا پکی پیسے کو پکشتا کنا ثواب پا پکی نہیں کنا یار پیسے کو پکشتا یار دے طرف تا قرآن لالا شاہ قرآن چلولی الف لام میم دے اولو سا ثواب شتا وہ پیسے پکی آواز رانا گئے دستا سے ایمان کمزور ہے دمرا پیسی دی پکے پخدے کا سنبالیم تھے دوارا جہانا قرآن کے پراتی دی دوارا جہانا قرآن کے پراتی دی علماء فرمائی کہ سوک دا اغواری چیز امادی شرف دنیا خیستشی ہم نے قرآن لولی اور کہ دا اغواری چیز امادی خیرت خیستشی نے پا قرآن کریم نے عمل کی مکہ معظمہ دا بیت اللہ شریف ماحول دے حاجان لگیا دی دا بیت اللہ شریف نا طواف گئی پدی طواف کی یو سڑے دے پدوار استر کو معذور ہے دے پدوار استر کو معذور ہے دے متوجی ہے پہ ایمان وائے کا دروغ وائے متوجی ہے مکمل ماتا متوجی ہے یا سرے لگیا دے پستر کو معذور ہے دے جو لئے خیر دنی ولی دسوات ہے جو لئے ولی دا او بدر دوران کی لگیا دے دا اللہ کلام بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین تلاوت کی بیاوازو کی
خدای مو بخما سر امدادو کی زما واړو واړو بچی دي مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین ما سر امدادو کی زما واړو واړو بچی دي سوک روپئی سوک اتانے سوک لس روپئی سوک سلورنے تیر شوے دور دے جی جو سڑے پڑی طائفینو کی تعویل ان کو کی اراغلو دی حافظ صاحب دوئی حافظ صاحب صرف سورہ فاتحہ در دی کہ تول قرآن در دی صرف تول قرآن میں یاد دے تول قرآن مجید بھی یاد دے شیعاؤ خیر غواڑی رجی بس مجبوری میں دا غریبی ماں ویخا اراتا دا لینام در کو سڑے کور کا بود لیجی چکور تے بود دن حافظ سے دوئی حافظ سے ماں پی جنی دیتی سے ابنتا سے بھی جنگو اور پستر گوڑن دی ماں او پڑھن بھی دل مشتا خبر واری بھی تسوکی اغوتی مولانا سے حجاج بن یوسف پا حجاج بن یوسف سوکو یو لاکھ شلدر انسانان وجیلو بڑی روایت میں اگلے 80,000 مسلمانان تو وجیلی دی صحابہ کرام شہیدان کری دی حجاج بن یوسف اچھے بڑھ رنگ تے ہو گورے حیران بپاتے شی خبرہ پوچھ رہے با قرآن کریم کی جداتا کو کم اعراب ہو رہی دا زور زیر و شد و مد شگو رہی تو خبرہ پوچھ گئے با قرآن کریم کی دا زور زیر حجاج بن یوسف لگولی دی کارنامے تے ہو گورا با قرآن کریم بانی زور زیرم لگولی کہ تر قیامت اگا زور زیر سکنشی خوزو لے دبر اللہ پویا ورکڑے و پیلم کھے 1,20,000 انسانانی وجیلیو وطوی حافظ سے جو حجاج بن یوسف مولانا سے بیشی اننگیر شوی حجاج بن یوسف اللہ آواز ورکئی وی حافظ سے بزبان الملمین کمری تیرا وصل پا کمر کی دنن یو گھٹکانے پروتو لسمنا پیدل لسمنا سمد یو کانے پروتے وطوی حافظ سے بدا کانے سات دسروز روارما کدا کانے دسروز شویدین جوندے جن پریدما دا کانے بدسروز رو جوڑے مڑوم دے پریدم دینا دیو دی زما واڑو واڑو بچی دی کہ بچی دی ستا بچی دی زما سے دی کانے دسرو زرو واڑم پریدم دینا بس پسڑیوں لگے دے جی تا سڑے اس پر ٹھیم دے حافظ سے بڑے کس دو چکے چھے تو خبرہ ہو پوئے گے چشپا یا ودا او کانے دسرو کولو واڑی اور سبال غزمو دا وڑو دا مورو دا وڑو ترمین دے جدائی را روانا دا راشا خیر نیش پدا نندا قرآن خالص دا خدے دا رضا دا پارول بلا آواز دا محبت را لگے راشا نندا قرآن کریم خالص دا اللہ دا رضا دا پارول بلا نکنور دنی دا یوش پخو بلی پکار راشی بس ما خان قرآن مجید تلانے وطل بسم اللہ الرحمن الرحیم تولش میں قرآن ملی اول سپارات ایمات ایمال اسما شلما درش مشید سہرندان کے دل پورا قرآن مجید ختم کرو مخیط کانے برود باغی بانی شفو پڑھو حجاج بن یوسف چراغ کانین اللہ سر جوڑ کری دیا
عبد الرحمن بابا او شعر رایاش او تاسو ما ته داسې نوي ښکاري چې د بجون کې مذاکار نه دی کړی نه مو دی کړی کنه او دا کار کوي موږ ډېر ګران کار دی د خدای نوم اغستلو میلا شریف کولو دا قائد و جهان صفت کولو ناسوانی کولو ناسوانی اوریدل په خبره پوهیږئ دا ستاسو د علاقه کې دا شی ختم شوی دی هغه دې ته ګناه وایي دې کار ته څه وایي کم کار ته دا کم ته چې ما او تا ناست دې ته هغې ګناه وایي وایي دا شرک دی دا ګناه ده لوستل شرک وي تلاوت کول شرک وي احادیث لوستل شرک وي په خبره پوه نه شوئ درود شریف وایي شرک وي سبحان الله والحمد لله ویل شرک وي نو ته ما په دې باندې پوه کا ووایه چې د دغه خلکو په مذهب د ثواب کار کم وي دا خو ګناه ده دې ته خو یې ګناه ووایي د ثواب کار به کم نه راوړي حجاج بن یوسف چیر آگے سہر دا اگی کاری نسل دور جوڑ شیو حجاج بن یوسف بتوی اید قرآن حافظا تاثر خود دمر لوہ میادا اگر یوشپتی پا اخلاص رسلو اللہ دا کاری نسل جوڑ کرلو او دا دی کارو کا چکور بچی مچی دی راولا او دا سره ځان سره کور ته یو سار زه د خیر نه اخلاص کې د سوال غوښتونه مې زمری کوا دا لس پنځلس منه کاڼې وجي هغه چاته خلاصېده په خبره پوه نه شوې د رحمان بابا شعر ما ته رایاست رڑا میں غواړي چې تاسو ته ووایم سبحان الله وایي رحمان بابا فرمائی خدایا خدایا سجو خلی خلق فظاہر وباطن سپیزی خلقا نن بنا صاحب مخدی دار آگے اہجران زبری زڑم بہار آگے یوم خناوشی میں تیر تر نظر شنو بیا مشکل دیکھ میں دغا
مدینہ کی ہر عاشق دیو بلرور دے مدینی تراشا کسالک مال پریجی دی سوئی تارا نا پٹکڑی دی تاوال رکی دی اڈو سوئی نا مدینی تراشا دلتا خدا چے سو کی پا محبت پہ نتانا خو پٹ ندے خدا دالا نے متقلو کو زر تردر مکہ موزمی و مدینی لگوزا وہ چے سو کی پہ اخلاص سوئی تا خبر اپا کے شرطا مدینی تراشا دلتا یو سپینگیرے دے یو زوان دے یو حلق دے درشتے جدی کنا جی سپینگیرے زوان ورگوٹے حلق کور کی بوڑھائی زنانا زوانا زنانا وڑا معشوبہ بچھے درو وارو دا دی شپگو وارو دا پارا یو حکم دے شپگو وارو دا پارا یو حکم دے مثال بطو یو بشے دیتا کالج جو لنکونہ رکھا او اگر سبق شروع کی جی اے بی سی شروع کا سلو رضی پینزو رضی سکول للاڑ معشوم وفات شد
جره چې ژوندې به پرېږدو خیر دی وفات نشته سکول یې پرېښوده څه شی پرېښودی شي نو دا تعلیم یافته دی که بې تعلیمه دی آواز رانغی بیا لاړو جی 2 کاله 3 کاله سکول نه لاړو جی بیا سکول پرېښودو تعلیم یافته دی که بې تعلیمه دی دا بې تعلیمه دی دی نوکرۍ کې نه لي بے تعلیم ہے نہ سبا میٹرک سے تعلیم نہ دے نو کہنا دے جی اور شلا پدوین ترین کی پرے گی نعرہ تکبیر نعرہ حکومت کوڑ کے دینا خواندہ دے خود مدینی منوری دے جانان نلگے شما آقا مولا فرمائی من جاءہ الموت ہر اگچھالر چھ مرگ راگے وہو یطلب العلم دے پتلب دے علم کی بھی قاعدہ شروع کرے دا قاعدہ ان کو رام قاعدہ مدنی قاعدہ روحانی قاعدہ رحمانی قاعدہ بخواوت ان کو تاسو پٹھائی گے پٹھائی ٹھیک دے جی پٹھائی شروع کر جی دوٹی کیوویل الف با تا سیوویل ٹھیک دے جی یو پان ہوئے دی ٹیم کے دل مر کر آگئے دا عالم دے کہ جاہل دے آواز رانا گئے دا عالم دے وہ پدوٹو کو عالم شو پا علم با عالم شو جاہل وطن شلے دے آقا مولانا مدینی منوری جانان فرمائی من جاءہ الموت وهو يطلب العلم ليحيي به الاسلام مرگ والا راگے جی دوٹی کیوں ہوئی یو پانے ہوئی سڑے و پاش حضور فرمائی بے علم ندے آقا مولا فرمائی دا طلب علم کے لئے کدہ بخاری شریف دور کئی لویا دور کئی ام طالب علم نے اور کالب بیتی سے ہوئی آواز رانا گئے خدا دا وڑی درجی طالب علم دے اگر دلوی درجی طالب علم دے آقا مولا دا مدینی منوری جانان فرمائی وی دا پتلب دا علم کی بھی او دل مرگ رہا گئے حضور فرمائی فَبَيْنَهُ وَبَيْنَ النَّبِيِّينَ دَرَجَةٌ وَاحِدَةٌ فِي الْجَنَّةِ دیش وفات شو نددو دا پیغمبرانو پا میز کی بیو درجہ فرق بھی اس ما پا دے پوئی کئی کم علم کی قدر دیر دے آواز رانا ہے تا قرآن پا علم کی یو دمی دا حضور مبارک گاون لبوت لی رسول اللہ مبارک فرمائی دا دغی طالب علم اور دا پیغمبرانو پا میز کی یو درجہ فرق دے شکر و باتی چی دا قرآن آواز نکی گلی پا خودے چی دا چی خبری دا سرکڑے وے چستر گی دا رنا کڑے وے چی دا تیویلے وی چی تا دا کم پیغمبر امتی دا تابتی چی دا خود محمد رسول اللہ امتی اور چی دا دا تنجاویلے چی اغشان قربانی دی مالا را کڑی دا لکہ زنگا چی ستا پیغمبر مالا قربانی را کڑی دا دا سی حال اربانی را غلے دے دا تابعی چی ماتا خوپت نشتے دے یو سڑے ہو چینو سپلائی زڑی دی اور نوے نوزے سادر ورسرا
صادر څنګه وشي نوې صادرو او سپلې شریدلې ریزه ریزه په پیوندلې هغه نوې صادر راغستې نو دا شریدلې سپلې په پاکي د چاوته کلی ونه شوی خو نه د سپلو ته ګورا او د صادر ته ګورا هغه ته خپل شي دا سپلې په خپل پیسو ګټلې دي او صادر راته د پلان نه پاتې شوی دا سپلای می په خپل موټو ګټي مزدوري میکړو پاغه می ځان له سپلای اخستې وي زما په خپل لکه چې پوه نشوي رښتیا وایي که دروغ وایي پوه شوې سپلای می په خپل موټو ګټلي دي او صادر راته شي دا د پلار په میراث کې پاتې دي نو چې د پلار په میراث کې پاتې شي هغه خو بیا دغه قدرې قرآن صحابوں کا ٹھلے رے قرآن کریم صحابوں کا ٹھلے رے قرآن کریم سرور کونین کا ٹھلے رے او موتا تو پا میراث کے پاتے رے نشید اپلا میں جہداد پاتی سے نزوے پولے گی پیتا پہ باندھ کی چھنا اہل زیوی نو دید اپلار دولت رشتاری کا ختمیے آواز را لگے او چې چا کې اهلیت وي پلان را تسل جیرب پاتې دی زه به یو سل جیرب کړم زه به یو جیرب زیات واخلم زه به ځان کې همت پیدا کوم په خبره پوه نه شوې او چې نا اهل وي تیار خور وي وایي زه جیرب به پې خرڅومه نو هغه کار زما استاد تاسو جیرب خرڅوئ قرآن دې د حضور نه پاتې دی واللہ کے چاہ سرے قدر شاہ اللہ نے موتا سو کہ قرآن کریم قدر پیدا کی امین کیوں آئے ارادے گلنورین اغبل عرض میں تاریخ قتل گلنور وَإِذَا عَرَبِيُّ رَزُوَا دغت اختر یوم رزوڑان دی دغت اختر یوم رزوڑان دی دیتا عرفہ ویلیشی دیتا سویلیشی سڑی خونے بگر نیمہ گیتا خبری نورکم باس فقط نیمہ گیتا صحیح کنا نیمہ گیتا مشغولہ بنو رکھوں لگا تاسو نیوی تاسو پدیسیس پوئی گئی نظر تاسو تو پوئی خوٹیم دے پاس کو بیجیو اللہ دیدہ بچی نیکان صالحان کی والدین بھی پہ اللہ خوشحال کی رشتہ ہوئے تاسو بچے لگو درے گئے ختم واد لگو درے گئے خودے تمخ گئی او ما تشا گئی نا پٹکی سنگا کھائے آواز رانا گئے زمونگ اہل سنت و جماعت دا کار دے مونگ بچے خیستا کون مونگ تا پٹکے پسرو خلق و تا دا گیس جالی پسرائی دا گیس اگر جالی نہیں پیجانے کنے پیجانے خیمت را پیدا کم دل اپنے کسانوں کی دل اگر جالی ہوئی اگر جالی مکتے نہیں رکھنا اگر سڑی سڑی چی پشکال کے خکار کئی خوجی میں کی بیا کزئی پشکال کے پکی آواز لگی او جی میں کی بیا سر یخی کی نو دا غی ملیان جالی پسرئی دا غیر جالی پسر کری زمونگ دا ہر سنت و جماعت پہچان دالے چنن دا محمد مجتبہ سے پا مدرسے کھے قرآنو کر دستار و تپسر کر پٹکے و تپسر کو سبحان اللہ وے عقائد و جہان فرمائی پٹکے دا عرب و تاج دے پٹکے سے شیرے دا عرب و تاج دے دا بدر میدان تا شی ملائک راغیو دا جالے تو بھائی پسر دی کہ پٹکے پسر کریو آواز آلگے پٹکے پسر کریو مونگ اہل سنت و جماعت دلیل سڑی دا پورا سڑے جوڑاو
دنیم سڑینا کینے بچے خودے مونے کان کا اور دا شان مو خودے خیستہ کا آمین کیوں آئے یرا مولانا سے دے چاپ دفتار بندیو شوا نغمور پیلو نشتار ما دا پتہ میشہ جی دا لکانو پلار بپدی مجلس کی ویک بنی گرے شی شتبا کی پوشتا کنا وہ مانا پس کی اور دارا تا دغا جی کارے دی اپلا بش مولانا منڈ ماں والی وی دا جامع کپڑی دا روٹی غم والا ماں کڑے ہو اوڑے جمع ماں پھر کڑے دے دے در رزق دا تالاج دا پارا دے او بجمعات کے مولانا تے دتے بے سبق ہوئی چکور تو براغ مور بو تشکور دا روٹی دا کڑے ہو دا روٹی کو والا ماں گٹھلی وا جامع والا ماں گٹھلی وی او پٹکے اغتا پسر شو سواری کونے دمنی مروری سواری کونے آقا مولا فرمائی راضی والقرآن کریم راوالے قرآن کریم کی رولادان فرمائی یوم یفر المرء من اخیه وامه وابیه وصاحبته قرآن کریم کے رب العالمین فرمائی پورز قیامت ضرور نہ تختی رور بدرور نہ آواز رہا لگے جاؤ لان لگا کوا ماتا سر سے تعلق نشتے لے لار بدرور نہ تختی مور بدرور نہ تختی رور بدرور نہ تختی خلق بدخاون نجداوی فرار بدی کئی دیو بل بجدا کی دون بدرور نہ تختی گلو قربان قرآن کریم نشما کام سڑے بھی نہ میدان کے بعد پلار نہ تختی اور کہ قرآن لے نہیں لا تو بھئی بابا غم ہونے کی رانا معصرت اللہ پیغمبر وعدہ کرے گا یو تنا لفظ صدا دوزخ برمزان سر جنت تگوزن دا لفظ کا سانوزی موارد اخلم قرآن کریم دلی خبر والا چرور بدرور نجداوی خد بد خاون نجداوی مور بدلور نجداوی لا بددی نجداوی دوز بددون تو بدغا رشتی دی نور سے دی وہ بس خبر ختم شمکانا یو قرآن وین کے بدغور بان دمور بلار نجداوی سوار کونے وسیلہ لے گزا نعمان
قرآن ویون کے بے وفا نہ دے. حضور السلام فرمائی کہ دچا دوشی قرآن الوستو تاسو په ګمان کې سره دي دا لکان به حرام خوري دا چې چا قرآن وي دی به حرام خوري. عام سړی حرامو نه ځان ساتي دو تاسو چې وس کېږي حرام به وخورئ اواز رانغی نو حرام تم نه خوري هغه هم نه خوري تا هغه کې فرق پیدا کړ. عام سړی که حرام نه خوري خپله خبره ده خو په ورځ د قیامت یو سړي له لاس نشي ورکولی. عالم چې حرام نه ځان ساتي حرام او حلال پیژني طالب علم دله الله طاقت ورکړی دی دی به په ورځ د قیامت لس کسان د لاسه رانیسي او جنت ته دی داخلوي. دا د قرآن عزت دی. ارادی دوریا قیدو جہان فرمائی اورد قیامت پہ اللہ مورو پلارو غاڑی دا چا مورو پلار برو غاڑی کزم نا یود ونا ٹولو آئے نا قرآن ویون کی مورو پلار باللہ جل جلالہ رو غاڑی. حضور علیہ السلام فرمائی ٹھیک ہے جی ایسے عجیبہ منظر بھئی کہ نہ بھئی ہاں چی یولا فلیری ذرا پیغمبران ولاڑ بھی اتل ذرا قام ولاڑ بھی ٹھیک ہے جی اور الہ اللہ سے قدرت باندھی دا دی قرآن وین کی مور اپلا رو واڑی دا نور تاج و توتا پسند کی. بس بس نور تو غواړي اواز را نغه په خوده کې نور تو غواړي. شرب لا غال په خپل ارشاد پر چرا شبندا تا بچي د ما کلام ته کې نو له راشه چې نن ته ز په خپل تاج په سر کې بس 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 تو عزت بیا بل نشتا دا دین العزت بیا بل نشتا. قرآن کریم قربانی غواړي سشه غواړي قربانی غواړي په خدای یقینو کوي. د شکلم د قرآن عظمت بیانوم او د سرور کونین هغه قربانی چې کمی د قرآن کریم د پاره ورکړي دي او د دین اسلام د پاره ورکړي دي او زه د هغې تذکره نه کومنو مال مناسب نه دي. مناسب دي مال چې زه هغه تذکره وکړم چې حضور د قرآن د څومره قربانۍ ورکړي دي. دا رفی ورځ دا سبال باختر سبال با سبال دفتر رضوین جبریل علیہ السلام آگے دالا محبوب عالک محبوبا مولا کریم فرمائی دتائف بادی لورشا دتائف کلیل لارشا دتائف بادی کی در ضربتان پراتی دی بت پر سجدی لگئی دیر ضربتان دیجی ہر کور ظالب کور کی ہر یو بت پر ظالب سول سول دو بتان جوڑ کری دی سواری کرنے دا مدینی منوری جانان تشریف ہوئی زید بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ ورسول سبحان اللہ دا سبا ٹیمو رانا لگے دلے وا رسول اللہ مبارک دا طائف کری لورا دے یا
زستا ستادا دا طائف خلقو سے چلو کو یو زنانے شنگار کا یو زنانے شنگار کو سروری تو نین لے مخیل رو لے گلا شراوی لے گلا امان اللہ سے متوجہ تاسو زنانے رو لے گلا شاولی خان سے سرور کونین کا زنانہ پلار کی ناستلا حضور مبارک تشریف روڑا یوزل بیو آئے نبیان امام راہ کارش زنانہ نزدی ورغات توستی نکئی تسو کی خبلتار فراسلوں کا آقا مولا فرمائن زد اللہ رسول محمد بن عبداللہ امام زنانہ امام قجد نبیان و امام من زب لگی دلو ہر عالم بھی اختیارتا قیدو جہان پپر ریوت لما حضور مبارک متعیشی ترسر عزد اللہ رسول بخد خود پیغمبر کلمہ رات بیان ہوا ایمان روڑ و اغورزو کی ایمان روڑ دیر گران کارو ناغی شاعت با تکلیفون دیرو ناغی شاعت با تکالیف دیر زیادو زنانا واپسی دے طائف گری للاڑلا دتائف الدوتوی زنانا جالا پیغمبر بھی ہوئی دو وَالْأَوْ الْحَمْدُلِلَّهِ مَادَ اللہ نبی ولدو کوئی ورکم چید اللہ پاک پیغمبر دے وی خطا پی ایمان روڑو وی شو ماہو ایمان روڑو مرو پلار روڑتے جی قدرلو گیر چا پیرے تی لرگی واسول گیر چا پیرے تی نا لرگی واسولو لرگو تی تیلے ورتکو دے میس کی ادرو لیدا او چکلے لرگو تی تیلے شو بشای دوری اور اخلی او کخپل مورو پلار اخلی اغوت جواب کوئی چی قوما زما مورو پلارا ما پور میا روئی ما پور میا روئی دا خو یو لمبدا کدا سے ما تذر کرتا اور ببلشی جب بدا اللہ دا اللہ دا رسول ورنکما جب اس کلم دا اللہ دا رسول محبت پرینگ دما وشتلے دلتا اور رانیز دیش دلتا چکانی اواری دل زنانا را پریوتا اور اس زول کی کوڑش ولا قبر دے چپدی بس پیر شیوی ستیر شیوی کون اللہ خبر آوے یا رسول اللہ اگر کم زنانت اس دا دربار تراغلی والی بان روڑو اگر خوف القاب قبیلی بہول سوک ولا آقا مولا تو فرمائن زپدی بانی گوائی چیدی زنانت کے روح پرواز کرے گی اللہ مجید احمد قرآن پر جنت
دی تو با اللہ پل مقام پر جنت الفردوس کی خود نہیں آغا زنانے پورس رضی دلی دے حضور دربار دے دی دن جدا دے زمونگ جدا دے حضور مبارک صحابہ تو فرمائل یہ دا خطولس رضی دلی دا کفن پہ نتاو کئی زپیدن پخپل جنازہ کو زپیدن پخپل جنازہ کو چی پخپل پہ حضور علیہ السلام جنازہ کا لکھ ساعت کی سو نشول لکھ ساعت کی سو نشفل راوستی وسلوری کونین نے استقبال کہ دے حضور دربار تراغ ایمان روڑا کہ 2 گھنٹے تیرے دا پا غرص رضی دلی حضور توا پسر حالا خلقو تغیر زنانا دا حضور دن پریگے دا اگے والا آواز برکر کہ دا خوی اور دشت ضرور رات بل کئی ماں چسلی دلی حغتا کللی دلی دی ماں چسلی دلی حغتا کللی دلی دی پرید دا اے ناس حماد من شرار سکری دی پرید دا اے ناس حماد من شرار سکری دی اگر شراب دا سرور کونین دا محبت شراب دی سرور کونین دا دائم عطا دیگا ورانگے متوجہ ہے حضور مبارک اوپر ملگرو اللہ نبیما کہانی پہ اوارے دے جی کہانی حضور السلام بانی کہانی اوارے دل تاسے برداشت کو لے شے آواز را لگے دومرا عظیم پیغمبر دومرا عظیم پیغمبر دا نبیان امام نازک بدن دے طائف لارو کسو کے رئیسار شو کھانی پہ اوارے دل زید بن حارثہ فرمائیں کہ ماں کلا واپس حضور مبارک دا طائف نہ رارستو پڑھے مبارک کی دیوی نو ڈکی ہوئی پڑھے مبارک کی دیوی نو ڈکی ہوئی علماء کی درٹیم اللہ پیزہ فرشتے رو لے گئے 100 فرشتے آواز را لگے پیزہ فرشتے اللہ رو لے گئے کہ دن تو تمام دنیا پیزہ نظام ہے جو آگے 4 دکموں فرشتوں پلاتے دے اگر پیزہ فرشتے حضور مبارک تو دے دے اللہ پیغمبر عرب فرمائی چسلی خواہی فرشتوں تا حکم مکھا سواری کونے تا مدینی منوری جانات پوینو رنگنے وے فرمائی یا اللہ دا آدم علیہ السلام پتو فیل دا ابراہیم علیہ السلام پتو فیل دا عیسیٰ علیہ السلام پتو فیل نندا عرفی ورلدہ دی عرفی پتو فیل یا اللہ دا دائی خلق خود پکانو اشترما او دتا نسوال تم چی دا دی عظیم ورلی پخاطر وطا دا رحمت پت ضرورا دا سدوا دا سدوا یاران بچائی دل دی چکیو و تخیری قبل دعا کا سرور کونین دائدار حرم دا دعا دا پار لاسونا پور تکرئی دا سبا پٹھین کے دا طائف گلی لنا گلی حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی کہ دا سروری کونین
بدل شوا یو دم ماحول بدل شو دے یار پسترگو کی اثر دے کراتے اوقت دسرو ضرور شما حضور مبارک سترگو کے دیر لے اثر دے زددی تمام کلی کم کلے ہوئی مٹھا خواب دا مٹی علاقے دے چاپیر چل او غالباً دی طرف تا دا نوچتے اور دی طرف تا دا نا میں نہ بٹھانا دا الہ العالمین موسرد ما خاد و آباد لرا دن و دنیا مو اللہ خیستہ کا اللہ